هاغ زما غم دی په زړګي نشته، زړه کې دی وس خیال د لیونی نشته. دا زه خو دی لا هاغسې غمخوار یمه، سوچ وکړه اوس زما ځواني نشته. او مهله چې راشي سترګې واړوي، مهله چې راشي سترګې واړوي، او اوس دې نور خوندونه پوهاني نشته. خو دومره یاد ساته چې ستا مین یمه، تا په مینه سمې پیمانی نشته. ټوله زندگی په تا بیلله، ټوله زندگی په تا بیلله، اوس خو د زاهد سره خانی نشته.